قاسم جانه دغه نظم دی که نه نن سبا ډېر وایرل هم دی او نن سبا چې په هر دویم دریم کور کې مور سره کومه لهجه کېږي که نه استعمالیږي په هغې باندې چې کوم دی یو نظم مې لیکلی دی چې د نظم عنوان دی مور یو کیسه درته کوم د زړه د زنګ ټول وجود به دې نشه شي لکه بنګ یوه کونډه په یو کور کې اوسېدله او وه کمزورې ځای په ځای به غورځېدله یو بیمار او مرض کې رنځېدله په ګوګل کې به دننه درځېدله یوه چغه باندې سر به بلېدله او ټول مالت کې به پردو ته جړېدله په خپل کور کې خپل بچي پې بې پروا و حق خبره که به یې کوله ناروا و په خپل کور کې خپل بچي پې بې پروا و حق خبره که به یې کوله ناروا و ډېر د سوخته به خپل ځان ته په ژړا شوه په ژړا کې به د سوخته په خندا شوه دا به یې ویلې خپل بچي مې دشمنان دي خپله ښه دي په لمسون کې د زنان دي دا به یې ویلې خپل بچي مې دشمنان دي خپله ښه دي په لمسون کې د زنان دي که د خولې نه سره وباسمه بلا شي انګوریان یې راته ټولې په سلا شي یو ماشوم و به ډېر دې ته نږدې و خپل یې نه و چا ورکړی و پردی و دواړه لاس پې د هغه نه را چاپېر کړل که په زړه به یې سو هغه به یې هېر کړل دا به یې ویلې یو مې ته یو مې خدای دی یو مې ته خبر نه یم بچیه چې مې څه دونکاچه باندې به کېناسته اوچته نیم پلو به اوچت و نیم به یې ښکته خپل الله ته به سجده کې په سلګو شوه د ماشوم غوندې به سمه په ګیلو شوه خپل الله ته به سجده کې په سلګو شوه د ماشوم غوندې به سمه په ګیلو شوه دا به یې دواړه لاس اوچت کړل په دعا کې خپل الله ته به رجوع شو په هوا کې بیا به یې دواړه لاس اوچت کړل په دعا کې خپل الله ته به رجوع شو په هوا کې په مینت او په زارو باندې به سر وه په دې نه وه چې په سوري کې په انور وه خدایه میندې د چا داسې هزار مه کړي یا یې داسې د میننګو مور پلار مه کړي خدایه میندې د چا داسې هزار مه کړي یا یې داسې د بېننګو مور پلار مه کړي لویه خدایه بې اسرې شوم چاته پاتې ډېرې سختې مې کړې تېرې لږې پاتې په سرسورې مې په دې دنیا کې نشته ځان مې تا ته در سپارلې که مې ساتې قاسمه خپل بچي یې د درد نه ښه خبرو د دنیا په خواهشاتو باندې سرو په حجره جومات کې ناسته چېرته نه وه مور او پلار غوندې هستونه ناخبرو مور او پلار غوندې هستونه ناخبرو که کیسه د زندګۍ مې کړه د سره د سهاره تر ماښامه په نهره ټوله ورځ به په سوالونو باندې سر و په خپل کور کې به بېوسه در په در وه یوه ورځ سحر وختي اوازه شوه هغه کونډه په حق ورسېده مړه شوه په ټول کلي کې بې ښځو نر خفه و چې د کور یې را بهره جنازه شوه ستي بس که د زړه درد مې میلمه کېږي هر سړی به ورته جاړې خفه کېږي مور خو په کور کې ونه میوهداره ده مور خوږه د پلاره ده او کور په مور روانېږي